څنګه چې زما د زړه خواهش دی چې یار زه د یوټیوب نه پیسې وګټم، نو زما په خیال ستاسو هم زړه خواهش چې یار دغه د یوټیوب نه پیسې وګټئ، نو دا به څنګه کې مونږ زیات تر مونږ ته وګورو، نو مونږ یوټیوب له ویډیو ورکو او بیا لاړ شو ګروپونو ته یا د فیسبوک پیج وغیرہ ته او نورو خلکو ته او ملګرو ته ریکویسټ یې کوو چې زما ویډیو وګوره او داسې زمونږ چینل هم سبسکرایب کا. نو خو یو غلطي زمونږ دا چې په خپل کنټینټ باندې فوکس نه کوو، یار چې مونږ په خپل کنټینټ باندې فوکس وکړو چې یار زمونږ ویډیو ښه راشي، مونږ زمونږ یوټیوب تمنیل ښه راشي، نو دا یوټیوب دا چاره پلان دی چې مطلب ستاسو ویډیو مخکې نه بوځي او د بل چا ویډیو مخکې کوي. خپل کنټینټ باندې فوکس وکړي، په ګروپونو کې خلکو ته سوالونه مه کوئ چې یار زما چینل سبسکرایب کا یا زما مره واچ ټایم راکا. دا زمونږ ټولو غلطي ده، زمونږ ټولو غلطي دا ده چې مونږ په ګروپونو ته لاړ شو او بیا سوالونه کوي یو بل ته چې یار زما چینل سبسکرایب کا او زما مره واچ ټایم راکا. او آلریډي دا کوم چینل خو مسته آلریډي په ګروپ په چینل سبسکرایب کې وو ویډیو ته نه ګوري او اسې مسته ویډیو واوري او اکثر زیات تر ملګري بیا انسبسکرایب کوي چینل. نو په ګروپونو کې مونږ اسې په ځو ټایم تیرو، د دې نه خلا چې مونږ دا کوم په ګروپ کې چې کوم ټایم تیرو دا ټایم مونږ خپل کنټینټ لور کو او یو ښه کنټینټ ساز کو، په خپل ویډیو باندې فوکس وکړو، په خپل یوټیوب تمنیل باندې فوکس وکړو، په ټایټل ډسکرپشن او ویډیو ټیگ باندې کوشش وکړو چې دا د ټولو بهتر ساشي او دغسې زمونږ ویډیو به انشاءالله په یوټیوب باندې مخکې ځي او زمونږ چین به اف کورس پخپله ګروئنګ کوي. نو ملګرو زما هم په زړه دا ارمان دی چې د یوټیوب نه زه که په هره طریقه یي که په هره طریقه انشاءالله په هره طریقه یي د یوټیوب نه زه فسټ انکم کوم په زړه مې ارمان دی او زما چې څنګه ارمان دی انشاءالله ستاسو هم ارمان یي دا به پوره کړو انشاءالله. نو زما نیو یوټیوبر ته خواست دی، نیو یوټیوبر ته چې په ګروپونو کې یا په فیسبوک پیج وغیرہ به دې کې خپل په زول ټایم مه بربادوئ، راشئ خپل په ویډیو باندې فوکس ورکړئ. تاسو څه ویډیو جوړوئ په ویډیو تاسو یو ویډیو ساده کړه او پاره ویډیو دوباره تاسو ټرای کوئ، یو پیر نه دوباره بیا چې زه ټرای څه پکې ویم چې تاسو بهتر ویډیو ساده کړم. تو په ګروپونو کې هم خپل ټایم هسې هم برباد کړی دی او سره دې ملو شوی نه دي، یو څو ویوز راشي او سبسکرایب راشي بیا تاسو ویډیو ګورئ. نه دن نفس ملګرو راځئ، دن نفس راځئ او په خپل ویډیو باندې فوکس ورکئ، په خپل ویډیو باندې چې یار تاسو ویډیو وکوئ او دوباره ټرای کوئ چې یار زه دا ویډیو ښه ویډیو وکړم. د دې نه کم ویډیو تاسو کوئ کوشش کوئ چې یار دا ویډیو ما وکړه، زه کوشش کوم دینه کوم ښه الفاظ پکې استعمال کړم، ښې خبرې پکې وکړم او ښه یو ښه دغه ورکړم چې مطلب تاسو په څه کنټینټ ساده وئ که نه پکې باندې فوکس وکئ. بل په ټایټل ڈسکرپشن آپ ویڈیو ٹیک دیکھیے بتیم فوکس ورک ہے، یوٹیوب تمنیل باندھے ہوں خب فوکس ورک ہے، یوٹیوب خ تمنیل سنگ سازے گی اور جو ویڈیو ٹیک ڈسکرپشن دا سنگ کی من کروں بتی با ان شاء اللہ زمین روانی ویڈیو ان شاء اللہ رہی اور دو واٹس اپ گروپنوں کی مگر رہی داسی چی زبا که یو خبر رو کم کنم دو واتساپ گروپونه تا حالا وایس ټایم نه درکوي، کم ملګری چې زیات تر کم ملګری کم ډیر کمی چې هغه تاسو ویډیو ګوري. بل زمونږ زیات تر ملګرو یوټیوب چینل ساس کړی هم یو یوټیوب چینل وی خو غواړي چې یار کار شروع کی هو سی خوښیږي نه چې سب شروع کړم، مطلب سو کنټینټ سٹارټ کړم، پن سٹارټ کړم یا داسې ټیکنیکل وغیرہ ویډیو سٹارټ کړم یا اسلامک ویډیو سٹارٹ کم، نو دا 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 سوچ نہ ختمیږي، دا سوچ چې څومره تاسو کوئ چې نن نه سبا نه ویډیو سٹارٹ کم، سبا نه بل سبا نه ویډیو سٹارٹ کم، نو وس راشي یوټیوب ته وس موبایل نه واغلې او ونی سي ځان ته موبایل هی سم بدل را دی او خو یو خو میسج ورکې او بس یوټیوب لې اپلوډ کړي ویډیو او تاسو ګور ان شاء الله چې تاسو ویډیو څنګه رینکینګ کیږي. خو یو خبره چې ویډیو لږ فوکس وکړي او ښې خبرې وکړي او ښه میسیج ورکړي.
دا یوټیوب چا زیاتې نه کوي ستاسو د هر یو کس په یوټیوب په براوز فیچر کې هر چاته شو کوي وو هغه خلک چې کم ستاسو ویډیو کې انټرسټیډ وي او ستاسو ویډیو کې خم میسج وي او ستاسو ویډیو تمنیل کوي نو هر څوک به ستاسو ویډیو کلیک کوي او بیا ستاسو ویډیو ستاسو ویډیو کې خم میسج وي یا ستاسو ویډیو خوي ښې خبرې وي نو یو کس به ولیږي هغه ویډیو به پلے کی او مخکی پور بھی بوری بھائی کے بعد دلچسپی واخلی پوچھن پر ویڈیو کیا دلچسپی نے بھی خبری پکی نے بھی او مطلب اسے خم ہے پکی نے بھی نو سو پہ ہو بوری بیا منگا سو منگ لاڈو کو گن تا یو سوال کو ول سو کو یار زما ویڈیو اور او ما سے زما چینل سبسکرائب کا او بخپل ویڈیو باندې فوکس نہ ورکو چی خپل ویڈیو باندې فوکس ورکو چی هر څوک زمون ویډیو وګوري او زمون ویډیو کې دلچسپی او زمون چینل چې هر مجبور شي چې زمون چینل سبسکرایب کړي نو زما دا مطلب دی چې تاسو په خپل ویډیو باندې فوکس وکړئ او په ځل ګروپونو غیره کې ټایم مه تېروئ راشي دا کم ټایم تېروئ دا تاسو لګل ورکړئ ویډیو لا او بار بار ویډیو وکړئ دوباره دوباره او کوشش وکړئ چې ښه ویډیو وکړئ خمس پکې ورکړي ان شاء الله تاسو به ضرور کامیابیږئ او زما د وګانې په تاسو سره وي او تاسو کور بیا ته بچت په مهنت په تمنیل کوي چې یو کس تاسو په براوز فیچر کې یو څه تاسو ویډیو مخې ته راځي او هغه مجبور شي چې ویډیو باندې کلیک کړي او بیا هم چې تاسو په ویډیو کې ښه مواد پراته چې تاسو ښه ویډیو کړي یا خمس پکې وي کی اوسله راونه سي او خپل ځان ته مایل کی چې مطلب بل څه دې فری نه یاسه تاسو په ویډیو کې فزول بکواس یو اصله سن کلیک کی او لګو یې چې دا ویډیو په ویلا او پسته نه کښو دې سره تاسو ویډیو ریچ انکریس کی او تاسو ویډیو په شاته پدې کی نو ګورو کو ویډیو مو شو وینم زموږ چینل سبسکرایب کړئ د نورو پسته ویډیو لپاره او ویډیو شیر کړئ دوستانو سره د نیو یوټیوبر سره او د نیکسټ ویډیو کې ملایم انشاء الله د الله په نام.